Hello, I am Rahim Larahimi from Kandahar RTA. د کندهار تلویزیون ګرانو لیدونکو السلام علیکم. زه رحیم لارحیمی یم او تاسو ته د ځانګړې مرکې د خپرونې له لارې ښه راغلاست وایم. هیله ده چې ټول به روغ جوړ یاست. نن موږ یوه ځانګړې مرکه د افغانستان لپاره د امریکا د متحده ایالتونو له سفیر جان ویاس سره لرو. ښاغلی ویاس، له تاسې او ستاسې له مهربانۍ ډېره مننه چې موږ ته مو د مرکې کولو وخت راکړ او نن له تاسې سره یو. خوشحاله یم چې نن له تاسو سره د خبرو کولو فرصت لرم او پر یو لړ مهمو موضوعاتو سره خبرې لرو کوم چې افغانستان ورسره مخ دی او موږ له افغان حکومت او خلکو سره په ګډه کار کوو تر څو دا ستونزې پای ته ورسوو. Let me begin, Mr. Ambassador, from peace process. The second Kabul process conference was پیل کله سولې وکړو. د کابل پروسې وروستی کنفرانس او بیا د ولسمشر لخوا طالبانو ته نوي وړاندیزونه کول په دې اړه ستاسو نظر څه دی؟ peace process. So what is America's position on that regard? Well, thanks for starting with the issue that ډېره مننه کوم چې له یوې داسې پوښتنې مو پیل وکړي چې ستاسې د ډېرو لیدونکو په ذهن کې به وي چې څنګه موږ کولی سو له افغانانو سره مرسته وکړو تر څو په سوله، عزت او ازادۍ کې ژوند وکړي. and freedom. The United States believes that President Ghani's د امریکا حکومت باور لري چې وسلوالو طالبانو ته د ولسمشر محمد اشرف غني د سولې پیغام تاریخي و او په څرګند ډول یې واضح خبرې وکړې چې څنګه کولی سو د سولې پروسه پیل کړو او پر دې یې تاکید وکړي چې باید مخکني شرطونه نه وي. له طالبانو یې غوښتنه وکړه چې د سولې لاره خپله کړي او یوه سوله ییز ژوند ته مخه کړي او زه پوره باور لرم چې د کابل پروسې کنفرانس یو تاریخي ګام و چې څنګه کولی سو له دې لارې په افغانستان کې جګړه پای ته ورسیږي. په دې کنفرانس کې نه یوازې ولسمشر غني بلکې د ټولو شکیلو هیوادونو استازو پاکستان، ایران او د افغانستان نورو ګاونډیانو او ملګرو پر طالبانو د سولې غږ وکړي او ژمنه یې وکړه چې د سولې په برخه کې به د افغان حکومت د ټولو هڅو ملاتړ وکړي تر څو روغې جوړې ته لاره هواره سي. Thank you. What is needed په افغانستان کې د سولې د راتګ لپاره څه باید وسی چې هغه تر اوسه نه دي سوي؟ Well, I think what's really necessary for peace, the essential part at this point is for د سولې په برخه کې دا ډېره مهمه ده چې وسلوال طالبان له افغان حکومت سره خبرې وکړي او له دې لارې په هیواد کې سوله تامین کړي ځکه دا به ډېره سخته وي چې بغیر له خبرو دي د سولې کومه موافقه رامنځته سي. موږ له خپله اړخه ډېره هڅه کوو تر څو د سولې خبرې یوې موافقې ته ورسیږي خو موږ پر دې ټینګار کوو چې دا خبرې باید د افغانانو ترمنځ وي. But we believe very strongly that conversation needs to occur between Afghans. Yes, okay. Peace negotiations have been repeatedly rejected by the Taliban with Afghan government. وسلوالو طالبانو د حکومت د سولې غږ تل رد کړی او د امریکا سره د مخامخ خبرو غوښتنه لري. دوی بیره لري چې امریکا به دا سوله ونه مني. نو آیا تاسو د بین الافغاني سولې ملاتړ کوئ؟ America support Afghan-led and Afghan-owned peace talks? Yes, we do. And again, we support Afghan-led and Afghan-owned peace talks because ultimately بلې موږ د افغانانو په مشري او د افغانانو ترمنځ د سولې د هر ډول خبرو ملاتړ کوو ځکه چې بالاخره جګړه یوه حل لاره لري چې افغانان باید په دې باور ولري او د دې لپاره موږ ټول کار کوو. موږ به د سولې د موافقې په عملي کولو کې د افغانانو او حکومت ترمنځ ودرېږو. که څه هم د سولې د خبرو په برخه کې څه ستونزې شته خو بیا هم وایو چې طالبان باید د سولې خبرو ته حاضر سي. to this process going forward except for the absence of the Taliban's willingness to sit down and talk. Yes. What about Afghan security forces? افغان ځواکونو ته په کومه سترګه ګورئ؟ آیا دوی پیاوړي دي که نه؟ د دوی د پیاوړتیا لپاره ستاسو راتلونکي پلانونه څه دي؟ Well, I want to first commend ښه تر هر څه نه مخکې زه غواړم ستاینه وکړم د افغان امنیتي او دفاعي ځواکونو له وړتیا او عزم او زړورتیا څخه چې موږ او تاسې ټول د دوی قربانۍ د خپل هیواد د دفاع په لاره کې وینو. له افغانستانه د باندې او دلته ټول خلک ښه پوهیږي چې افغان ځواکونه په خاص ډول په تیرو 2 کالو کې دوی څونه د جګړې په ډګر کې بریالي وه چې دا ټوله د افغانانو د سختو هڅو پایله ده. موږ د افغان ځواکونو په لیکو کې پراخ اصلاحات وینو. دوی په تیر کال کې ډیر بریالي وه او هیله ده چې په روان کال کې به هم ډیر بریاوې ولري
دا ځکه چې د دوی په رهبرۍ کې ډېر اصلاحات راغلي دي او دغه راز د افغان ځواکونو په وړتیاوو کې هم لوی بدلون لیدل کیږي چې د جګړې په ډګر کې یې له خپلو ملګرو سره په هوایي برخه کې کوي او همدارنګه افغان حکومت د جګړې په ډګر کې دوی ته د تجهیزاتو او وسلو رسولو په برخه کې هم ډېر چټک ګامونه اخیستي دي. To the forces when they are fighting in the field. Yes. For the strengthening of the Afghan Air Force, Mr. Ambassador, د افغانستان د هوایي ځواک د پیاوړتیا په برخه کې د ډیرو مرستو غوښتنې مطرح کیږي. تر اوسه تاسو په دې برخه کې څه کړي او راتلونکي پلانونه مو څه دي؟ your government has done for Afghan Air Force so far, and what is in plan for the future? Well, thank you for allowing me to address how we are helping مننه کوم چې اجازه دې راکړه تر څو په دې اړه خبرې وکړم چې څنګه موږ له افغان ځواکونو سره مرسته کوو تر څو هغوی په پوځي برخه کې خپلې وړتیاوې لوړې کړي. دا په تیرو څو کالو کې ښه واضح سوې چې افغان ځواکونه څونه پیاوړي سوي کله چې دوی د جګړې په ډګر کې هوایي او دغه راز لوجستیکي او د مهماتو په برخه کې ملاتړ له ځان سره لري. دا د دې پایله سوه چې موږ له افغان هوایي ځواک سره خپلې مرستې زیاتې کړو تر څو هغوی خپلې وړتیاوې نورې هم لوړې کړي. دوی ته مو جنګي چورلکې ورکړې، د دوی سره د چورلکو د ترمیم او دغه راز معلوماتو شریکولو او د دقیقو هوایي حملو په برخه کې مو خپلې مرستې ډېرې کړي دي. موږ افغان پیلوټانو ته زده کړې ورکوو او دغه راز هغه کسانو ته هم د زده کړو اسانتیا برابروو څوک چې د الوتکو د ترمیم چارې ترسره کوي. نو دلته داسې یوې پایلې ته رسیږو چې په راتلونکو څو کالو کې چې موږ د افغان هوایي ځواک د تکمیل چارې بشپړوو نو په دې سره به افغان هوایي ځواک د خپلواکو عملیاتو وړتیا پیدا کړي او نور به د امریکا او ناټو هوایي ملاتړ ته اړتیا ونه لري. Your President Donald Trump has just announced his new strategy for Afghanistan and South Asia. د امریکا ولسمشر چې د افغانستان او جنوبي اسیا په اړه کله خپله نوې ستراتیژي اعلان کړه په هغه کې یې له پاکستانه د حقاني شبکې او د وسلوالو طالبانو په وړاندې د جدي مبارزې غوښتنه وکړه. آیا پاکستان د امریکا دې غوښتنې ته څومره عملي جواب ویلی؟ In that regard? Well, we're seeing some indications that the Pakistani government is thinking بله په differently. دې اړه د پاکستان په نظر کې هم یو څه تغیر لیدل کیږي چې هغوی د افغان حکومت او د نړیوالو اندېښنې درک کړي دي کوم چې طالبان د پاکستان په ځینو برخو کې پناه اخلي او له هغه ځایه دلته بریدونه کوي. خو په دې اړه له پاکستاني اړخه ځینې ګامونه پورته سوي خو باید ووایو چې دا کافي نه دي او باید له دې اړخه مثبت بدلون ووینو. خو موږ به ستاسې له حکومت او نورو هیوادو سره خبرې وکړو تر څو پاکستان دې ته وهڅوي چې د وسلوالو پر ضد مبارزه جدي کړي. زه فکر کوم دا ډیره مهمه ده چې په یاد ولرو پاکستان په افغان سوله کې یو مهم اړخ دی کوم چې د کابل پروسې په برخه کې دا ژمنه وکړه چې د افغانستان د روان تاوتریخوالي د سوله ییز حل په برخه کې به له افغان حکومت سره خپلې مرستې جاري وساتي. Promote a peaceful settlement with the Taliban and to bring this conflict to a close. So is Pakistan afraid? آیا پاکستان په خپله خاوره کې د زړه له تله د طالبانو او نورو وسلوالو ډلو لکه حقاني شبکې مبارزه کوي؟ As I said, they are taking some steps. لکه ما چې مخکې وویل دوی ځینې ګامونه پورته کوي چې دا د دوی په چلند کې تغیر شي خو بیا هم ډیر کار ته اړتیا ده چې ترسره سي. موږ ستاسې له حکومت او نورو دولتونو سره کار کوو تر څو خپل ګډ هدفونه ترلاسه کړو. د کندهاریانو اساسي غوښتنه برېښنا ده. تاسو په دې برخه کې څه مرسته کولی سئ؟ The shortage of power. So does America have any plan for the electricity of Kandahar city? Well, thank you for the chance to talk a little bit about the development. مننه چې فرصت مو راکړ چې یو څو خبرې په پرمختیایي برخه کې هم وکړو. لکه څنګه چې تاسې پوهیږئ موږ ستاسې له حکومت او په ټولنه کې له خلکو سره له نږدې کار کوو چې د یوه پایداره پرمختګ لپاره لاره پرانیزو. نو د دې هڅو یوه مهمه برخه چې د هغه برېښنا ده. موږ له تیرو 15 کالو راهیسې هڅه کوو چې په ټوله افغانستان کې د برېښنا ماشینونه او پاور پلانټونه په اساسي شکل ورغول سي او په دې ډېر خوښ یم چې
موږ په دې وتوانېدو چې د کجکي د برېښنا پر دستګاه نوي توربینونه نصب کړو. په دې سره زما په باور شاوخوا 11 میګاواټه برېښنا اضافه سول. همدارنګه د 10 میګاواټه په ظرفیت د سولر برېښنا د پروژې چارې هم دلته په کندهار کې روانې دي چې ډیره ګټوره ده او په بشپړېدو سره به د برېښنا په برخه کې زیاتوالی راسي. تر ټولو مهمه ده چې دا د دې تضمین ورکوي چې په خصوصي برخه کې هم د برېښنا د برابرولو لپاره ډېرې هڅې کیږي. او موږ او تاسو شاهدان یو چې افغان حکومت 2 نور تړونونه هم لاسلیک کړل چې په دې سره به د 10 میګاواټه په ظرفیت نور سولر برېښنا هم برابر شي. او یو بل شی چې زه غواړم تاسو ته ووایم دا دی چې موږ همدارنګه د برېښنا د هغه لوی لین د غځولو په برخه کې هم مرسته کوو چې له شمال څخه جنوب ته راځي، چې په دې ډول سره به شمال او جنوب دواړه د برېښنا په برخه کې سره وصل سي او دلته به د برېښنا کمبود هم راکم سي. خو بیا هم موږ دلته په کندهار کې د برېښنا په برخه کې پرمختګونه وینو، خو له افغان حکومت سره په ګډه کار کوو ترڅو په کندهار کې د فابریکو، سوداګرۍ او عام خلکو لپاره د پایداره برېښنا په برخه کې به په راتلونکو میاشتو او کلونو کې خپلې مرستې نورې هم چټکې کړو. We see good progress to provide more electricity and more power to businesses and communities across Loya Kandahar in the coming months and years. With respect to other provinces, Kandahar is safe. And په کندهار کې د نورو ولایتونو په نسبت نسبي امنیت تامین دی. د شي حکومتولي او رغنیزو پروژو د تطبیق په برخه کې ستاسو پلان څه دی؟ Are you optimistic? I have seen good progress so far, and I think there are some really good opportunities for all of us to work. زه په کندهار کې اوس مهال د ښه حکومتدارۍ په برخه کې کافي پرمختګونه وینم، خو بیا هم دا زموږ او ستاسې د ټولو لپاره ښه فرصت دی چې دلته په لوی کندهار کې د اقتصادي غوړېدا په برخه کې خپلې مرستې چټکې کړو او کاري فرصتونه رامنځته کړو. په عنعنوي ډول دلته تر ډیره پورې اقتصاد پر زراعت متکی دی، نو ځکه موږ له تیرو 100 کالو راهیسې دلته له ولایتي ادارې سره کار کوو ترڅو د نږدې 400 کیلومتره په اوږدوالي د ابیاري د یوه کانال بیا جوړونه وکړو چې په دې ډول سره د ډیرو کښتونو لپاره د اوبو د ویش په برخه کې ستونزې راکمې سي او بزګرانو ته په زمینه برابره سي ترڅو د خپلو کښتونو د پراختیا لپاره لاس په کار سي. موږ همدارنګه په تخنیکي برخه کې هم د لوی کندهار د بزګرانو سره مرسته کوو چې خپلې اوبه په سم او اغیزمن ډول استعمال کړي، د سبزیجاتو په برخه کې نوي تکتیکونه په کار واچوي او دغه راز خپل زراعتي محصولات زیات کړي. لکه مخکې چې مې وویل موږ همدارنګه د پانګوالو لپاره ښه فرصتونه لرو چې د برېښنا په برخه کې د کندهار د صنعتي پارک لپاره پانګونه وکړي. دلته چې کومې فابریکې دي د هغوی لپاره موږ مخکې ډیزلي برېښنا برابره کړې وه چې د دې صنعتي پارک لپاره ډیره ضروري ده، خو د بیا لپاره یې هم هڅې کوو. Because power will be more affordable. Yes, Mr. Ambassador, about the industrial factors, there were cooperation. امریکا په تیرو کلونو کې د کندهار صنعتي پارک ته برېښنا چمتو کړې وه چې له امله 145 فابریکې فعالې وې او په زرګونه کسان پکښې په کار بوخت وو. خو اوس د برېښنا د نشتون له امله ډېر شمېر فابریکې تړلې دي. آیا تاسو یو ځلې بیا صنعتي پارک ته د برېښنا د چمتووالي په برخه کې مرسته کولی شئ؟ But right now there is the lack of electricity and many companies are closed. Does America have a plan for the power of this significant industrial area? Well, as I just mentioned, we are working hard with the government. لکه ما چې مخکې وویل موږ له افغان حکومت سره په ګډه ډیره هڅه کوو چې د کندهار د صنعتي پارک لپاره برېښنا برابره کړو. لکه مخکې چې مو ډیزلي برېښنا د جنراتورونو په وسیله برابره کړې وه، که څه هم هغه ډیره ګرانه تمامېده خو پایداره نه وه. نو د همدې هدف د ترلاسه کولو لپاره موږ د کندهار لپاره د افغان حکومت د سولر برېښنا د پلانونو او دغه راز له شمال څخه تر جنوب پورې د برېښنا د لین د غځېدو ملاتړ کوو، ځکه موږ وینو چې برېښنا په هره ټولنه کې ډیره ضروري ده. له دې لارې په بېلابېلو برخو کې اقتصادي غوړېدا رامنځته کیږي او د برېښنا په قیمت کې کموالی راځي، خلکو ته د کار زمینه برابریږي. نو موږ هیله من یو چې په راتلونکو میاشتو کې به د سولر برېښنا د پروژې په بشپړېدو سره په کندهار کې د سوداګرۍ د پراختیا لپاره ښه زمینه برابره سي. We will see more businesses return to the Kandahar Industrial Park. Cable Kandahar highway is nearly totally damaged.
and they're all د کابل کندهار لوی لاره چې هر ورځ زرګونه کسان پرې تګ راتګ کوي خرابه سوې او هر ورځ د ترافیکي پیښو شاهده وي. افغان حکومت د جوړونې دپاره مالي منابع پیدا کوي. آیا تر اوسه ستاسو سره دا ستونزه شریکه سوې ده؟ from your administration for the asphalting of this road? We're in an ongoing conversation with the government and the Ministry of Public Works to identify the د best کابل کندهار ways. د لوی لارې په اړه موږ له حکومت او د ټول ګټو چارو وزارت له مسؤلینو سره په خبرو کې یو تر څو هغه لارې چارې معلومې کړو چې له مخې یې د دې مهمې لارې د بیا جوړېدو پر مهال کیفیت ته زیاته پاملرنه وسي او په سم ډول ورغول سي. Yes. Anti-narco checks د نشي توکو په وړاندې مبارزه د افغان حکومت په ځانګړي ډول د کندهار د ولایتي ادارې په لومړیتوبونو کې ده. خو بیا هم هر کال د نشي توکو کښتونه کیږي. تاسو په دې برخه کې د افغان حکومت سره څه تعهد او ژمنه کړې؟ We continue to provide a great deal of support to the Afghan government. موږ د نشي توکو په وړاندې د مبارزې په برخه کې له افغان حکومت سره خپلې مرستې جاري ساتلي تر څو دننه په افغانستان او بهر کې د نشي توکو د قاچاق استعمال او خرڅلاو مخه په کلکه ونیسو. موږ په دې برخه کې په تیرو کلونو کې ډېرې لاسته راوړنې هم درلودلې دي. همدارنګه له افغان امنیتي ځواکونو سره کار کوو تر څو هغوی د مخدره موادو کښتونه له منځه یوسي او هیڅ چاته اجازه ورنکړي چې نشهیي مواد استعمال او یا خرڅ کړي. موږ دغه راز د کرنې له وزارت او په ولایتي کچه له ادارو سره خبرې کوو تر څو د بزګرانو لپاره د بدیل کښت زمینه هم برابره کړو او کروندګر وهڅوو چې د نشي توکو پر ځای نورو کښتونو ته مخه کړي ځکه نور ډول ډول کښتونه شته چې په لوی کندهار کې ښه پایله ورکړې او د بزګرانو اقتصاد یې ورکوي کړی دي. او همدارنګه باید ووایو چې موږ له افغان حکومت سره په ګډه کار کوو تر څو د هغو کسانو لپاره چې په نشي موادو روږد دي په روغتیايي برخه کې د ټول هیواد په کچه اسانتیاوې برابرې کړو. Many Afghan families who are refugees in Pakistan are coming. په دې وروستیو کې کندهار ته د پاکستان څخه د کډوالو او د کورنیو بیا راستنېدنه ډېره سوې. خو دلته باید ورته د سرپناه زمینه برابره سي. په دې برخه کې تاسو څه کړي او څه په پلان کې لرئ؟ Yes, we are working very closely with the government and with بله موږ له ډېرې نږدې څخه د کندهار والي یا په نړیواله کچه له خپلو متحدینو او یوناما سره کار کوو چې هغه مهاجر کوم چې له پاکستان څخه خپل هیواد ته د هوسا ژوند لپاره راګرځي بیړنۍ مرستې وکړو. موږ مخکې هم په دې برخه کې د افغان حکومت سره ډېرې مرستې کړي دي. زه خپله د افغان ولسمشر د هغه حکم له امله ډېر خوښ یم چې غواړي د یوې جامع طرحې له مخې د بیرته راستنېدونکو کډوالو لپاره مځکې ورکړي او هغوی ته د ښه ژوند او کار زمینه برابره کړي. returning refugees and to other Afghans in need. Mr. Ambassador, Kandahar International Airfield KAF was built by د کندهار نړیوال هوایي ډګر چې ستاسو حکومت جوړ کړی د بیا رغونې او پرمختګ په برخه کې ستاسو پلان او همکاري څه ده؟ What will be your plans? Well, our plans will depend on the plans of the Afghan government and the provincial هوایي government. ډګرونه د افغان حکومت او په ولایتي کچه د ادارو په پلانونو پورې تړلي دي. موږ نه غواړو چې په دې برخه کې داسې څه ترسره کړو چې هغه د افغان حکومت او ټولنې له پلانونو او وړتیاو سره سم نه وي. خو زه باید ووایم چې دلته د افغانستان لپاره ډېر فرصتونه موجود دي چې هوایي کارګو فعاله کړي او له دې لارې خپل صادرات زیات کړي او تر بهرنیو هیوادونو یې ورسوي لکه څنګه چې په دې وروستیو کې د کابل له نړیوال هوایي ډګر څخه د هند هیواد ته د کارګو پروازونه 2 برابره زیات شول چې له دې لارې به د افغانستان د لوړ قیمت میوې او نور صنایع انتقالیږي. نو دغه ډول یوه زمینه دلته د کندهار په هوایي ډګر کې هم رامنځته کېدای سي او موږ دغه ډول یوه حرکت ته سترګې په لاره یو چې افغان حکومت نور پانګوال هم په دې برخه کې وهڅوي. To flesh out and see if there are opportunities for us to help support private investment to make that a reality. Thank you, Mr. Ambassador. I will conclude by asking the last question. In the sector of د وروستۍ پوښتنې په ډول د پوهنې روغتیا کرهنې په برخه کې ستاسو د همکارۍ په اړه که معلومات راکړئ. our viewers. Well, we, as you know, have made significant investments over the last بله لکه څرنګه چې تاسې پوهیږئ موږ په تیرو 15 کلونو کې په دې درو برخو یعنی تعلیم، روغتیا او زراعت کې ډیره پانګونه کړې ده او همدارنګه زه تاسو ته وایم چې
موږ به بیا هم په دې درو برخو کې خپلو همکاریو ته په راتلونکو کلونو کې دوام ورکړو. زه غواړم ټولو افغانانو او په خاص ډول په دې برخه کې مربوطه وزارتونو ته ډاډ ورکړم چې موږ به له تاسو سره په دې برخه کې مرستې جاري وساتو، لکه مخکې چې مو د ټول هیواد په کچه د لومړنیو روغتیایي برخو ترڅنګ د کلینیکونو د جوړولو په برخه کې کړي دي، او همدارنګه مو د لومړنیو او لوړو زده کړو په برخه کې په خاص ډول د هغه کسانو په روزنه کې څوک چې استادانو ته زده کړې ورکوي ترڅو په دې ډول سره د زده کړو کیفیت ښه سي، او زه هیله لرم چې په راتلونکي کې به هم دغه ډول هڅې جاري کړو. And I expect that we will continue to do so in the coming years. ډېره مننه ښاغلی سفیر چې له موږ سره یاست او د خبرو وخت مو راکړ. مننه، ستاسو سره په مرکه کولو ډېر خوښ شوم. د کندهار راډیو ټلویزیون قدرمنو لیدونکو زموږ انټرویو پر همدې ځای پای ته ورسېده. ستاسو له ملتیا څخه ډېره مننه. شاد او ودان اوسئ.